بسم الله الرحمن الرحیم دا معلومات تلویزیون قدمون کتونکو سلامونه او نیکی هیلې ومنئ. لکه څرنګه چې نږدې درې کاله وړاندې په سعودي عربستان کې د افغان کډوالو هغه کومې ستونزې چې راپورته شوې وې هغه داسې ستونزې وې چې هغه افغان کډوال یا هغه افغانان چې سعودي ته د پاکستان په پاسپورټونو باندې راغلي ول هواغوی نشوي کولی چې خپل هیواد ته افغانستان ته ستانه شي او که ستانه شوي هم وایي بیا بیرته سعودي عربستان ته نشوی راتلی. نو په هغه وخت کې دغه ستونزه چې کومه ده مونږ راپورته کړې وه او الحمدلله چې هغه ستونزه په هغه وخت کې یو څه حل شوه. نو اوس ورته ستونزه هغه افغان کډوال چې اوس په سعودي عربستان کې ژوند کوي د هغوی د پاکستان په پاسپورټونو باندې چې کوم نومونه لیکل شوي ول په هغه نوم باندې جنسي یا هم نقل معلومات چې کوم ول هغه په هغه نومونو باندې هغسې پاتې دي د یو څه کسانو. اوس هغه افغان کډوال چې په سعودي عربستان کې دي هغوی بیرته خپل هیواد ته نشي ستنېدلی. دا په دې معنی نشي ستنېدلی چې دوی پاسپورټونه پخوا چې دوی راغلي ول سعودي ته د پاکستان په پاسپورټ راغلي ول او بیا د پاکستان په پاسپورټ باندې په سعودي کې په کمپیوټرونو کې یا د دوی په سیسټم کې ثبت شوي ول. د افغانستان سفارت دوی ته وویلي چې تاسو لاړ شئ افغانستان نه موږ ته تذکري او یا هم پاسپورټونه راوړئ په خپل نوم باندې. نو تاسو به بیا هغه وخت کې دغه نقل معلومات چې کوم دي بیا وړول شي ستاسو د افغانیت یا د تاسو د افغانستان په نوم باندې وړول شي د کوم جنسیان چې اوس د پاکستان په نوم دي. نو دې کې ځینو کسان چې کوم ول هغه لاړل هیواد ته او ځینې کسان چې په سعودي کې پاتې ول هغه وخت ډیر کم و. په هغه کم وخت کې د ځینو کسانو هغه نقل معلومات او یا هم هغه کوم جنسیان چې د پاکستان په نوم باندې وي هغه د افغانستان نومونو ته واوښتل. نو اوس ځینې کسان چې کوم دي هغه ډیری کسان پاتې دي چې هغه افغانستان ته تللي ول افغانستان نه بیرته چې کله راغلل نو هغه جنسیان او یا هم نقل معلومات دفترونه او یا هم هغه چارواکي چې کوم هغه کار یې بند کړی و. نو اوس ستونزه دلته دا ده چې هغه افغان کډوال چې په سعودي کې ژوند کوي په سعودي کې اوسیږي هغوی بیرته خپل هیواد ته نشي ستنېدلی. په دې معنی نشي ستنېدلی چې دوی پاسپورټونه یې افغاني دي او په جنسیانو کې د پاکستاني په نوم باندې ثبت دي. نو دا ستونزه یوازې په سعودي کې د افغانستان اسلامي جمهوریت سفارت دغه ستونزه حل کولی شي چې د سعودي چارواکو سره په تماس او یا هم په اړیکه کې شي چې هغه افغانان چې په سعودي کې دي د هغوی جنسیان چې د پاکستان په نوم دي او پاسپورټونه یې دوی د خپل د افغانستان په نوم دي نو دوی بیرته افغانستان ته نشي ستنېدلی. زموږ غږ او دغسې د افغان کډوالو غږ په سعودي کې د افغانستان اسلامي جمهوریت سفارت باندې دا دی چې منظمه توګه باندې دغه مرسته دغه کومک باید د افغانستان سفارت هغو کډوالو سره هغو افغان کډوالو سره په سعودي کې وکړي چې د چا جنسیان چې کومې دي هغه د پاکستان په نوم باندې دي او پاسپورټونه یې د افغانستان دي. نو جدي پاملرنه یې غواړو چې د افغانستان اسلامي جمهوریت سفارت په سعودي کې د سعودي میشتو افغان کډوالو سره دغه کومک دغه مرسته باید ورسره وکړي او همدارنګه د افغانستان وزارت خارجه توجه او پاملرنه هم غواړو چې په سعودي کې د میشت افغان کډوالو دغه ستونزه چې کومه دي زر تر زره حل کړي. که چیرته دا هم امکان ولري که د افغانستان سفارت په سعودي عربستان کې د سعودي چارواکو سره په تماس کې شي چې دوی دې بیا سر نه هغه پروسه چې کومه ده بیرته سر نه خلاصه کړي او بیرته د سر نه هغه پروسه شروع کړي چې تر څو د هغه افغانانو جنسیانې او یا هم نقل معلومات چې د پاکستان په نوم باندې دي د افغانستان نوم ته راواوړي. نو دې کې به معلومه خبر ده امکان ولري چې وخت ولګیږي. نو په اوس وخت کې دې په سعودي کې د افغانستان اسلامي جمهوریت سفارت دومره وکړي چې دوی ته د یو کاغذ او یا هم داسې یو هویت پاڼه جوړه کړي چې د سعودي چارواکو ته ورکړي او هغه په ایرپورټ باندې هغه ورق او یا هم هغه کاغذ په ایرپورټ باندې ښکاره کړي چې تر څو دوی لاړ شي خپل هیواد ته او بیرته راشي. نو هغه وخت کې به بیا دغه د نقل معلومات پروسه چې کومه ده بیا به سر نه شروع شي. همدارنګه په سعودي کې میشت کډوال په دومره ستونزو کې دي چې تاسو تصور نشي کولای. حتی ډیری دوستان او حتی ډیری افغانان یې بیرته د په سعودي کې د ایرپورټونو څخه بیرته ګرځولي دي په دې معنی چې ستاسو جنسیان د پاکستان په نوم دي او پاسپورټونه مو د افغانستان په نوم دي تاسو نشي کولای چې افغانستان ته لاړ شئ. نو دغه ستونزه چې کومه ده یوازې په سعودي کې د
افغانستان اسلامي جمهوریت سفارت حل کولای شي. موږ په سعودي عربستان کې د افغانستان اسلامي جمهوریت لوی سفیر څخه هیله لرو، هیله من یو چې خپل افغانانو ته او یا هم هغه افغانان چې په سعودي عربستان کې دي هغه خپل هیواد ته نشي ستنېدلی چې دوی سره مرسته وکړي. حتی داسې هم شته چې په سعودي عربستان کې ځینې افغانان په جیلونو کې بندیان دي، هغوی اقامې او یا هم د هغوی جنسیانې د پاکستان په نوم دي او پاسپورټونه د افغانستان لري، نو هغوی د جیل څخه هغه وخت هم چې کوم د پوره شوی ده چې هغوی باید خوشي شي او افغانستان ته ولېږلی شي، خو ولې دوی افغانستان ته نشي لېږلی؟ په دې خاطر چې دوی جنسیانې چې کومې دي د پاکستان په نوم دي او پاسپورټونه یې د افغانستان دي. نو دا یوه ډېره جدي ستونزه ده چې یعنې ډېره زیاته جدي ستونزه ده چې په جیلونو کې دي په سعودي عربستان کې، او همدارنګه کلونه وشول چې افغانستان ته تللي دي، افغانستان کې خپل فامیلونه خپل کورنۍ نه ده لیدلې. داسې هم شوي دي چې د یو افغان ورور په افغانستان کې پلار په حق رسېدلی دی، هغه ټیکټ کړی دی چې غواړي افغانستان ته لاړ شي، نو په سعودي کې په ایرپورټ کې راګرځولی چې تاسو نشئ تللی، په دې معنا چې ستاسو جنسي چې کومه ده هغه د پاکستان په نوم باندې ده. نو دغسې ستونزې دي. یوه یادونه کوو، هغه ورونه هغه دوستان چې د سعودي څخه افغانستان ته دا څو کاله نه دي تللي او همدغې ستونزې سره دغې ورته ستونزې سره مخ دي، نو هیله ده چې هغه خپل ستونزې او هم ویډیو موږ ته راواستوئ چې موږ یې تر څو دغه دوی دغه ستونزې چې کومې دي د افغانستان وزارت خارجه تر چارواکو ورسوو، او همدارنګه په سعودي عربستان کې د افغانستان اسلامي جمهوریت سفارت ته یې ورورسوو، او تر څو هغوی وویني ستاسو ستونزې، تاسو کوښښ وکړئ چې تاسو خپلې یوه یوه دقه یا هم دوه دوه دقیقې ویډیو جوړه کړئ او تاسو یې موږ ته په لاندې ادرس باندې راواستوئ. مننه. نو هیله ده چې زموږ دغه ویډیو هر افغان ورور که هغه په سعودي عربستان کې وي او که په افغانستان کې وي، که د نړۍ په هر کونج کې وي، دغه ویډیو ټول ځان سره شیر کړئ تر څو چې د افغانستان وزارت خارجه تر چارواکو ورسیږي، او همدارنګه په سعودي عربستان کې د افغانستان اسلامي جمهوریت سفیر تر سترګو ورسیږي چې دغه افغان کډوالو سره مرسته وشي او خپل هیواد ته ستانه شي، خپلې کورنۍ ته ورشي. ډیره مننه.